السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم گران و طالبان و رازی چی درس شروع کو نحمده و نصلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سوال نمبر 2 الفاظ ذیل کی پوری پوری گردان مندرجہ نقش بالا سے کرو محترم و گران و طالبانو د مشکی سوالات و سلسله مونږ شروع کړو په دې غرض باندې چې کم گردانونه مخ کې اسپاکو کې مونږ ویل یعنی د نفی تاکید بلند او نفی جهد بلند په دې گردانونو کې مونږ ته خپ پختګي حاصل شي مونږ دا گردانونه خپ پختګي سره د دې جوړولو طریقه هم زده کړو او دا گردانونه یادم کړو دی مقصد د پاره مصنف رحمت الله علیه د یو څو سوالونو د حل کولو موږ نه مطالبه کړې وه نو په هغې کې موږ لومبنۍ نمبر سوال خو حل کړو په تیر درس کې نن به انشاءالله موږ دا دریم نمبر سوال حل کوو چې موږ کم گردانونه مخکې زده کړي دي یو د نفي تاکید بلن او بل د نفي جهد بلن نو دا موږ څه حده پورې زده کړي دي او څومره حده پورې م صحیح زده کړي او په دې باندې موږ څونه پیشي او کچری پی پی نونه چې ځان پی پی کو دې باب کې خپ پختګي حاصل کو نو دې سلسله کې مصنف رحمت الله علیه زمونږ نه د دې دویم سوال د حل کولو مطالبه هم کوي دا ګورې مصنف رحمت الله علیه فرمایي سوال نمبر 2 الفاظ ذیل کی پوری پوری گردان مندرجہ نقش بالا سے کرو لاندې ګوره څه الفاظ مصنف رحمت الله علیه ورکړي دي لن یجتنبا لن یسمع لم یکتب لم یکتب لم یعلم دا ګوره څو الفاظ مصنف رحمت الله علیه ورکړي دي څلور الفاظ دي مصنف رحمت الله علیه موږ نه دا تقاضا او دا مطالبه کوي چې تاسو د دې الفاظو گردان پوره پوره گردان وکړي بره چې کومه نقشه تیره شوه چې پاره کې د نفی تاکید بلند او د نفی جهد بلند گردانونه مصنف رحمت الله علیه ذکر کړو نو د دغه نقشې مطابق تاسو د دې الفاظو گردانونه وکړي لن یجتنبا لن یسمع لم یکتب لم یعلم نو زه به درته د یو خو د دې لن یجتنبا گردان وکم او بل به د دې لم یکتب گردان وکم او دا باقي دوه یعنی لن یسمع او لم یعلم بیا به تاسو د دې گردانونه په خپله وکوئ چې کله زه تاسو ته گردانونه وکړم نو هغې ته به وګورئ او د هغې په طرز باندې به د دې دوو صیغو د دې دوو الفاظو یعنی لن یسمع او لم یعلم د دې گردانونه تاسو په خپله وکوئ نو دا ګورئ لومبی نمبر لفظ دی لن یجتنبا دا د واحد مذکر غائب صیغه ده په اصل کې څه وه یجتنب لن یجتنبا دا په اصل کې سوم یا جتنبو دا دغه 500 سیغونه یو سیغه د کوم په اخر کې چې پیش راځي د دې باره کې قاعده او قانون داري چې کله په دغه 500 سیغو باندې لند داخل شي نو لند دغه پیش په فتحې باندې بدلی دا تاسو ور یو د یا جتنبو بل تا جتنبو او بلم تا جتنبو دا درې سیغې شوي او څلورم نمبر سیغه د اجتنبو او پنځم نمبر سیغه د نجتنبو دا خوسی ټول شپږ سیږي خو چونکه دا دوه سیږي د شپږو کار کوي نو په دې وجه باندې حسابيږي دوه سیږي نو دوه سیږي دا شوي او او درې دا شوي نو دا ټول 15 سیږي شوي نو تاسو ګره د دې هرې سیږي په اخر کې پیش ته نو کله چې په دې باندې لند داخل شي نو لند غا پیش په فتحې باندې بدلی دا تاسو ګورئ یجتنبو لن یجتنبا تجتنبو لن تجتنبا تجتنبو لن تجتنبا اجتنبو لن اجتنبا نجتنبو لن نجتنبا او اوس یې دا سری د فعل مضارع چې دا غي په اخر کې نون اعرابی راځي یا تاسو ګورئ سلور صغیره تسنیه دی یجتنبانی تجتنبانی تجتنبانی او تجتنبانی نو دا سلور صغیره تسنیه شوي او دو د جمع مذکر دی یو د جمع مذکر غائب یجتنبونا او بل د جمع مذکر حاضر تجتنبونا نو سلور او دو دا سوشی شپک شوی او یو سیغه د جمع یو سیغه د واحد مؤنث حاضر ده تجتنبینا نو دا ټولی و سیغه شوی
تاسو وګورئ د دې هر یوې سیګې په آخر کې نون اعرابي دی. دا کم نون دی؟ دې ته نون اعرابي وایي. نو کله چې په دې باندې لن داخل شي نو لن دا نون اعرابي غورځئ. دا تاسو وګورئ یجتنبانی لن یجتنبا، یجتنبونا لن یجتنبو، تجتنبانی لن تجتنبا، تجتنبانی لن تجتنبا، تجتنبونا لن تجتنبو، تجتنبینا لن تجتنبی، او تجتنبانی لن تجتنبا. نو دا او وسیږي چې د کوم په آخر کې چې نون اعرابي او کله چې په دې باندې لن داخل شو نو لن د نون اعرابي حذف کو. نو پنځه سیګې داسې چې د هغې په آخر کې پیش راځي، کله چې په هغې باندې لن داخل شي نو لن هغه پیش په فتحې باندې بدلی. او اووه سیګې داسې د فعل مضارع چې په د هغې په آخر کې نون اعرابي راځي، کله چې په هغې باندې لن داخل شي نو لن هغه نون اعرابي حذف کی. او باقی پاتې شو دوه سیګې شوي، باقی پاتې دوه سیګې شو. نو دا یو د جمع مؤنث حاضر سیغه ده تجتنبنا، او یو د جمع مؤنث غائب سیغه ده یجتنبنا. دا دواړه سیغې مبنی دي. په دې باندې چې لن داخل شي نو لن په دې کې هیڅ لفظي عمل نه کوي. دا تاسو وګورئ یجتنبنا لن یجتنبنا، تجتنبنا لن تجتنبنا، هیڅ لفظي تبدیلی پکې رانله، د لن په وجه باندې هیڅ لفظي تبدیلی رانله. دا ټولې سوال له سیغې شوې، پوره گردان به تاسو داسې یادوي. لن یجتنبا، لن یجتنبا، لن یجتنبو، لن تجتنبا، لن تجتنبا، لن یجتنبنا، لن تجتنبا، لن تجتنبا، لن تجتنبو، لن تجتنبی، لن تجتنبا، لن تجتنبنا، لن اجتنبا، لن نجتنبا. نو دا خو د نفی تاکید بلن د معروف گردان شو، او که د مجهول گردان تاسو جوړوي نو هغه دومره مشکل نه دی، آسان دی. دا تاسو وګورئ بس په مضارع مجهول باندې بلن داخل کی، او باقی به هغه تبدیلیانې وکړي چې کمی په مضارع معلوم کې شوی وي. په مضارع معلوم کې چې کمی تبدیلیانې شوی وي نو هغه په دې کې وکړي. یعنی د کوم پنځو سیغو په آخر کې چې پیش راځي ای کې به پیش په فتحې باندې بدل کړي، او د کوم اوو سیغو په آخر کې چې نون اعرابي راځي د هغې نه به نون اعرابي حذف کړي، او دوه سیغې به په خپل حال باندې پرېږدي. نو په دې طریقې سره به د لیا د نفي تاکید بلن د مجهول گردان جوړ شي. لکه دا تاسو وګورئ یوجتنبو دی، نو دا لن یوجتنب شو. دا پوره گردان د تزه اوس بیانوما. لن یجتنبا، لن یجتنبا، لن یجتنبو، لن تجتنبا، لن تجتنبا، لن تجتنبنا، لن یجتنبنا، لن یجتنبنا، لن تجتنبا، لن تجتنبا، لن تجتنبو، لن تجتنبی، لن تجتنبا، لن تجتنبنا، لن اجتنبا، لن نجتنبا. نو دا د نفي تاکید بلن مجهول گردان شو. او هم دې سره د نقشې مطابق مونږه د لن یجتنبا گردان برابر کو. اول مو د معروف کو، بیا مو د مجهول. د معروف لکه لن یجتنبا، لن یجتنبا، لن یجتنبو، لن تجتنبا، لن تجتنبا، لن یجتنبنا، لن تجتنبا، لن تجتنبا، لن تجتنبو، لن تجتنبی، لن تجتنبا، لن تجتنبنا، لن اجتنبا، لن نجتنبا. او د مجهول لن یجتنبا، لن یجتنبا، لن یجتنبو، لن تجتنبا، لن تجتنبا، لن یجتنبنا، لن تجتنبا، لن تجتنبا، لن تجتنبو، لن تجتنبی، لن تجتنبا، لن تجتنبنا، لن اجتنبا، لن نجتنبا. او اوس په یو گردان بل ده لم یکتبکو، اول به د معروف او بیا د مجهول، یعنی د لم یکتب او د لم یکتب، دا گردان به وکړو. دا تاسو وګورئ لومبه گردان د معروف ته دی، د نفی جهت بلم وی د معروف گردان. دا تاسو وګورئ د مضارع هغه پنځه سیغې چې د کوم په آخر کې پیش راځي، کله چې په هغې باندې لم داخل شي نو لم هغه پیش په جزم باندې بدلی، لکه څنګه چې لن هغه پیش په فتحې باندې بدلی،
نو دغه سیلم دغه پیش په جزم باندې بدلی. دا تاسو وایي لومبۍ صیغه ده یکتبو، او بله ده تکتبو، او بله ده بلم تکتبو. ده درې صیغې دا شوې او دوه داری اکتبو او نکتبو. دا اصل کې خدام ټولې شپږ صیغې لري، خو چونکې دا دوه کار د شپږو کوي نو په دې وجه باندې دا حسابېږي، دا شپږ صیغې دا حسابېږي دوه صیغې، نو دوه دا شوې او درې دا شوې، نو دا ټولې پنځه صیغې شوې. تاسو وګورئ د دې هر یو په آخر کې پیش دی، کله چې په دې باندې لم داخل شي نو لم به دغه پیش په جزم باندې بدل کړي. دا تاسو وګورئ یکتبو لم یکتب، تکتبو لم تکتب، تکتبو لم تکتب، اکتبو لم اکتب، نکتبو لم نکتب. او د فعل مضارع اوه صیغې داسې دي چې د هغې په آخر کې نون اعرابي راځي، نو چې کله په دغه صیغو باندې لم داخل شي نو لکه څنګه چې لن په دغه صیغو باندې داخل شي او لن د دغه صیغو نه نون اعرابي حذف کوي، نو دغسې چې په دغه صیغو باندې لم داخل شي نو لم به هم د دغه صیغو نه څه کوي، نون اعرابي حذف کوي. په هغې کې څلور د تثنیې دي، دا تاسو وګورئ یکتبانی، تکتبانی، تکتبانی او تکتبانی، دا څلور صیغې د تثنیې دي او دوه د جمع مذکر دي. یو د جمع مذکر غائب صیغه ده یکتبونه، او بله د جمع مذکر حاضر صیغه ده تکتبونه. نو دا پنځه صیغې شوې، دا شپږ صیغې شوې، څلور د تثنیې او دوه د جمع مذکر، څلور د تثنیې او دوه د جمع مذکر، نو دا شپږ صیغې شوې. نو باقي پاتې یوه صیغه شوه، هغه یو صیغه د واحد مؤنث حاضر ده تکتبینه. نو دا تاسو وګورئ د دې هر یوې صیغې په آخر کې چې دا کم نون دی، دې نون ته څه وایي؟ نون اعرابي وایي. کله چې په دې باندې لم داخل شو نو لم د غنون اعرابي څکو حذف کو، لکه څنګه چې لن حذف کړو. دا تاسو وګورئ لم یکتب، یکتبانی لم یکتبا، یکتبونه لم یکتبو، تکتبانی لم تکتبا، تکتبونه لم تکتبو، تکتبینه لم تکتبی، تکتبانی لم تکتبا. تاسو کتل چې کله په دغه صیغو باندې لم داخل شو نو لم د دغه صیغو نه نون اعرابي حذف کو، لکه څنګه چې تینا لن حذف کړو. نو دا ټولې دولس صیغې شوې، باقي پاتې دوه صیغې شوې. نو دوه صیغې په فعل مضارع کې داسې دي چې د هغې په آخر کې کم نون دی، نو هغه نون اعرابي نه دی بلکې نون د جمع مؤنث دی، او هغه څه دی مبني دی، یعنی دغه دوه صیغې سری مبني دي. یو د جمع مؤنث غائب صیغه یکتبنا، او بله د جمع مؤنث حاضر صیغه تکتبنا. نو کله چې په دې باندې لم داخل شي نو لکه څنګه چې په دې صیغو باندې لن داخل شو، لن په دې کې څه لفظي عمل نه کوي، نو دغسې چې په دې صیغو باندې لم داخل شي نو لم هم په دې صیغو کې څه کوي؟ څه لفظي عمل به نه کوي، یعنی دا صیغې به په خپل حال باندې وي. دا تاسو وګورئ یکتبنا لم یکتبنا، تکتبنا لم تکتبنا، هیڅ لفظي عمل په دې کې لم ونه کړو، لکه څنګه چې لن په دې کې څه لفظي عمل نه کړی، دغسې لم هم په کې څه لفظي عمل ونه کړو. نو پوره گردان به داسې شي لم یکتب، لم یکتبا، لم یکتبو، لم تکتب، لم تکتبا، لم یکتبنا، لم تکتب، لم تکتبا، لم تکتبو، لم تکتبی، لم تکتبا، لم تکتبنا، لم اکتب، لم نکتب. نو دا خود لم یکتب گردان شو، یعنی دا نفی جهت بلم معروف گردان شو. اس کے چری مونږ وړو چې دا لم یکتب گردانو کو، دا لم یکتب گردان جوړ کو، یعنی دا نفی جهت بلم مجهول گردان جوړ کو. نو دام سو دونه مشکل کار نه دی، آسان دی، بس د مضارع مجهول په شروع کې بلم الګو او هم هغه تبدیلانې به وکړو چې مونږ په مضارع معروف کې کړی و، چې کله مونږ د هغې نه نفی جهت بلم معروف جوړولو، یعنی د کومو پنځو صیغو په آخر کې چې پیش راځي په هغې کې به د هغه پیش په ځای باندې جزم ولګو، او د کومو اوو صیغو په آخر کې چې نون اعرابي راځي د هغې نه به هغه نون اعرابي حذف کړو، او کومې دوه صیغې چې په مضارع کې سری مبنی دي، یعنی یو د جمع مؤنث غائب صیغه او بله د جمع مؤنث حاضر صیغه، هغه به په خپل حال باندې پرېږدو ځکه چې هغه مبنی دي. نو په دې طریقې سره به د مضارع مجهول نه نفی جهت بلم مجهول گردان جوړ شي. دا تاسو وګورئ یکتبو، یکتبو دا د مضارع مجهول لومبۍ صیغه ده، د واحد مذکر غائب صیغه ده. کله چې په دې باندې لم داخل شو نو د دې نه څه جوړ شو؟ لم یکتب، پیش په جزم باندې بدل شو، پوره گردان به داسې شي. تاسو وګورئ وته لم یکتب، لم یکتبا، لم یکتبو، لم تکتب، لم تکتبا، لم یکتبنا، لم تکتب، لم تکتبا، لم تکتبو، لم تکتبی، لم تکتبا، لم تکتبنا، لم اکتب، لم نکتب. نو په دې طریقې سره د لم یک
یک توپ گردانم برابر شو. اول مونږ د معروف گردان کو بیا د مجهول. د معروف گردان داسې و: لم یکتب، لم یکتبا، لم یکتبو، لم تکتب، لم تکتبا، لم یکتبنا، لم تکتب، لم تکتبا، لم تکتبو، لم تکتبی، لم تکتبا، لم تکتبنا، لم اکتب، لم نکتب. او د مجهول گردان مو داسې وکړو: لم یکتب، لم یکتبا، لم یکتبو، لم تکتب، لم تکتبا، لم یکتبنا، لم تکتب، لم تکتبا، لم تکتبو، لم تکتبی، لم تکتبا، لم تکتبنا، لم اکتب، لم نکتب. نو په دې طریقې سره دا لن یجتنب گردانه مونږ زده کو، او دا لم یکتب گردانه مونږ زده کو، او باقی چې دا کم دو الفاظ ورکړي دي، نو د دې گردانو هم څه دونه مشکل کار نه دی. ان شاء الله تاسو په خپله کولی شئ. دا تاسو وګورئ، یو دی لن یسمع او بل دی لم یعلم. د لن یسمع گردان به تاسو د لن یجتنب په طریقه باندې کوي، اول د معروف او بیا د مجهول. یعنی اول د لن یسمع گردان کوي، بیا د لن یسمع گردان کوي. نو دغسې به د معروف گردان هم شو، د مجهول گردان به مشي. او د لم یعلم د دې گردان د لم یکتب په طریقه باندې کوي، یعنی اول د لم یعلم گردان کوي او بیا د لم یعلم گردان کوي. نو په دې طریقې سره به تاسو چې کوم دی د لن یسمع گردان هم کوي او د لم یعلم گردان به کوي. دا څه دومره مشکل کار نه دی. امید دی چې تاسو به نننی درس زده کړی وي، او نن دپاره به دونه کافي وي. باقی به انشاءالله بیا وو. الله تعالی دې موږ ټولو ته علم نافع را نصیب کی، آمین. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.